قسم دا نور زی خو ایسته سړی بچی نه دی، او چې دلته بیا خو ښه به وکړه. السلام عليكم ورحمة وعليكم الله. السلام. وعليكم السلام. خير برو جوړي سادي خلي شكر ده، الحمد لله بجانا خي جوړي بخيري كالعادي ده. الحمد لله خوشاله وسياره درو دوستانو خير ده زپي نه پويګم پدي غولي شي بس کمنټونه کې من دي وام مستاني ګان دي ګولا ګولا له کشور کې ګراجي کې. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وعليكم السلام. السلام ورحمة الله. وعليكم السلام. وعليكم السلام. ولي ولي طول توا چې یو بل ته پالو ورکی صرف د یو ځغ پر کوا. او والله بشک بشک خبره. نو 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 د خدای په امان ده که شته کېږم. یاره د سړی بچای ما د قران وی ودرې ماندارې کنه. قربان دي شم والله لوګي لوګي در نشم. السلام علیکم. وای نو ما مې تر غولا چې شوې ما را چې جان برو خیرونه دي. ولا شکر دې استاد واغان دي مننه خوشاله اوسې. سي صاحب دې را ډېر بيزي نن خو ښه خلې لرا وستې ښه دوستان والله زړه خو دغتی کنه. ول والله ما په دې ټول ژوند کې صرف یو درښته دی او بس دا کل ته پدی یو گیدی غولی کنه دا تاسو دا شیستا کړی دی. نه نه زنا ما نه با و دې شارت کړی برو. سلامونه سلامونه. وعلیکم السلام. و دې کې جوړې ولا شکر وکړه دا غوږ نه مقصد ژوند زندگی ملګری اران دي خدي مانه نه خوشاله اوسه الله دې غمره ته سلامت اوسه ګوري گزار اوسه. السلام علیکم ولی ولا څنګه یې؟ وعلیکم السلام. دې د الماس اپشن ورک الماس یې جوړ ولی ولا قرارې ده سر ته ده. ډیر شکر دې استاد واغان دې نن خوشاله اوسې. سلام پلیز نو ما خبر کړو صحیح ولا که څه کوم په کې کسان پیدا کولې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. مونږ دې برو همو ناس ته کنا غمره والا تمه ولې ولا ورو راوړې پرایویټ کې نه شته پرایویټ کې برو امو نه ستو امو پرایویټ نه ده هغه ایزټ دا دې دا ګلان چولې ایزټ ولې ولا ورو ورو اور ما اورم ورو نه اره انو زما نوم خو نه کی باندل بس زم کته کې ګم سایدا استا په نوم د څه کومه تا یو کس نه دی پالو کړی تاس ما دا تصویر لري کده نوم هم لري کیګا بولو له یو بل نه پالو بیک ور کوي ولی اوس پالو کوم اوس ټول پالو ما پالو کوم ما پالو کوم ما پالو کوم نور لکان پالو کا ټول پالو کوم اوس نه پالو کوم اے یو کس ته کنا دا غنو می ده گندګیر هغه لګ راځي گندګیر اپ ته لسم نمبر دی لا تور ډی پی دا ولی الماس هم راځي کالماس ټول لاجی کې نور زره سړی بچا سره راشلې ونه خبرې کوم کسان راځي کوبا ولی ما مراجی کپوي زم لاندې ناس دي ولی لا لا نو نمبر ای زد دی هغه سره راواله نو ودا دې دی یو یو نه پد دې چې کې سره لا کان راځي ګوا ای نور دې ګندګی راواله راغې دې نور زای الماس هم راځي کا ای او در الماس رو ګو ګندګی راواله هغه خپه دی یار ولی برو دا دروغ وای دې کو ضروري کې دا خا دي مننه خوشاله اوسې ټول یاران دوستان دا مننه بیگ لا تاسو نه دي شي زبر نور راځي کوم صحیح ده ولی برو په دې نه دوه ګورا موږ من سره غږېدلې خاطر جمع اوسه دا ولی ولی الګمانه خپه دې سو ورته وي الګمانه وي خپه ما کوم دې الګمانه تر راځي کوم تل دې اخر سر غزل ته ما جګر وګه دې ما وې زه خپای مې ته ولې اوسې وې کنه نه په سومبې دی ګوتې ومنډم تاسو را یو ځای دی
ايه ودي فنجال يا مادر على ايه كتا شي بس كنا نور لك انا جوكم كتا ودي برو يا بچا راك بيا زو قربان دي شمرو بيك عم ودي الله ما ما ودي اور بيو شكرا بيو شكرا لا تور كوند بارا دي برو لا قربان دي شم كسان راجيك كن ولي وما تم راك اچھا بي بخلاصي شي من بنور بتاكو انا در تخكار ولي څنګه یې خې الحمدلله ستاسو دعاګانې سره ولا شکر د خیر خیریت مننه خوشاله او سلام غمره کوې دا ځنې لکان کته شي دا ځنې لکان کته شي تنور راځي کوم کنه ولي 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 جانا د کسان دوه مریض راځي د کسان او دا ټول ناس انا خبر یې نه کې حقیقت ته شی برو ولې جان څنګه شی بس ته نور له کان دوه میلیونه خلک دی او چاته نظر رسیدم ولې لا مبارک ته دوه ویس لګه خلص له مبارک مننه مننه خوشاله اوسې الله پامن ورځي ورځي کته شی کته شی دا یو موسر الله پامن الله ارمانو زی بیا راځي کړ الله پامن مو زی بیا راځي کړ نو به ولې راځي هم چې کرا کا درلېګه مې درلېګه دا دې ها بس کته مې کنډټ مې کار نه کوي نور زم تل یې نه زما چی شو کوم زما څوک راځي کوم اې دوستانو کومل کان چې وادرې دغه و دې دې لکان راځي غوا کنه ولي او مچکرا ها ډوړې کومه کوي دې چوګي اے سلامونه سلامونه سلام علیکم سره دې کوم سچواله د دې لکان دي زه خو په دې کې اوس نه پوهېږم کوم ما راځي کله کوم ما راځي زه نه پوهېږم یار دوستانو اله دا اس ایم ام نه درځي دا څنګه چې دوستانو زما تصویرانی لګولې دي او زه تاسو هغه راجګوم دا نه راجګوم زمې مو دی ورېده دلته غلطه پکې ځانمرګم کیږي د سینې چلته ځانمرګې وشي صحیح ده خوشاله اوسئ زه ولا ټول ته ریسپیکټ لرم قسم دې ولا چا نیټ کار نه کوي دوستان کلیواله خی نه پوهېږم یې زما نیټ کار نه کوي وای ما راځي کبرو سټریک جوړ شو کلیوال السلام علیکم یار مړه نورځه سړی دی وغه ته چیرته تلې وې یا لکه زه دلته ناظم ته مې وینې نه د سړی بچای سه څنګه چلو وړي زه ته کینو مال دلته زما باندې ډیټر سمارټ شي وس خو له کې وګاف له ګورزا یو شارټ تک وای شارټ وسه در باندې ته دې سړی بچي دا دته والک ولي ریکوستونه ډیر اچو سی وی دي اوس ماته دلته زدلته ناش ته ماته وای راپورت موکه هې دوستانو زم چې دا ریکوست اچو مولي کار نه کوي دا ریکوست ډیر شي وی هغه ته ماته نه خې جنیرا جګدا ولي لکه شی بند کا شی بند کا خپل دل چې ماته ته شی بند اوس کوم وام نورځه جی اوس څوک نه راغتلی یو یو ګلول ودری کا کوم وام نه مې دی بند کړي هغه په ګیسټ اپشن باندې کلیک کا ابل ځلې چې ما درو شو حساب یاد نه دی ا دې ګیسټ اپشن واچ مال د دوه لاندې دغه بند کړ ا دوه لاندې مې بند کړی دي بس ودری ای ای ودری روټ ایډیټ روټ ایډیټ ورنت می دی واجی دغه دور کو تعلیم ولری یا راځي ګوې ولې که سبب خپکیر بیا پرما ویډیو غن نه کیدا کړ د نور زیدي مستان ټول لاجیک شي ولا کمال کان چې راځي شي پلیز هغه ما راځي کی گیا یار ته ود روټ ایډیټر ته شو دې چا وې روټ ایډیټر کمال کان چې خبرې کړې هغه ما راځي کی گئی
هو مونږ تاسو سره خبرې کړې دي یو دفعه. یو یو ګلولې یو یو ګلولې دې تران یو یو ګلولې ماته ولې چې ماته معلوم شي په دا کې. سلام برو سنگ برو جوړې خیر تاسو ښه دې دې سره کان راځي چې مونږ سره خبرې نه کړې وادرې ده زه پلیز دسې درته وایم دا کومه لکان سره چې مونږ په دستالونو کې ناستې والته او سره بل په ګروپ کې ناستې مهم دا ګروپ نه دی چې بار ځای کې سره ما خبرې کړې دي وادرې هغه لکان مه راځي دې دی خیر دی مننه دا کسی قرآن میدی راشی سلام کلام وکي ګورا بس وعلیکم السلام بیا ته ورځي نامونه وعلیکم السلام وعلیکم السلام ولی اختر کله دی سبا له ضرورت ار روغ صحت اختر اختر دی په خېټه چې موړ وي او جامې دی روغ وي دا اختر اختر دی ولی ته خپې کو خوشاله زه به تا غېمه بیګاله خان سلامونه بیا بیا سلام بیا چار راځي پلی ولا کې چرای چې سیمه سو کیسه زه یم شنو اچو روم مې نه چې یو د برا دښې مې مې دې کېږي نه سلام علیکم مکه چې راشه شل پرې مې نه جګېګم په پد کته شبي تکته شبي تکته شا ته زه کته کېګم اے اغه نورځه اروټي ډیټر چې ده کنه دا نمبردار دلته کمنټ کوي روټا دا روټی ډیټر دا نورځه مینشن کا کمنټ کوي زه نه مینشن کیږي دا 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 کمنټ مینشن کیږي دا په لایف کې ناشته ته نه مینشن کیږي نورځه زه ولي بلاک کړې ما نه مې بلاک کړې په کمنټو کې دا ته مالا کان ولي ولا سلامونه پینځواره خفنه شدره لاړه مزړګو نور وای دا به مرا کې دې دا به پینځه واري اے نور ځا کامیر ټکاواله کامیر ټک زټول دا کوم کو چې ګوره کې ګډ وډي ور تیس د نور اپشن نه ما چې صرف دا چنه راغتل هغه ډیټر ان تیس اپشن نه واچو یا 65 مسافونو ولي بچي سکوت کړه پوس قسم نه سکوت کړم نور زه پازا وای مې ډیر ما دی ورېده ولا کدا خو راخه جوړلې و سلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم زر دامه کل راخه جوړلې وعلیکم السلام ولې څنګه جوړه تکړه کراري ده خوشاله اوسې الله دې قدر وکړي الله دې غم مرا کامیاب اوسې بیگ لاف دومره قربان بیگ لاف بیگ ریسپیکټ الله فرمان بس دا نمبر را توا چې په نمبر ته راخې جوم ځه چلو درسم نمبر کې دا و د ووس مې ځه پیدا کوي سلامونه سلامونه وعليكم السلام بلی برستان نه السلام علیکم وعليكم السلام وعليكم السلام وعلیکم السلام
السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ونحمده ونصلى على الرسول الكريم ولي ډټر په 2 اسلام بار کې دا راځي کا ولي ډټر خي جوړي ولا شکر ولي ډټر په 2 اسلام بار کې دا سي سادي تیر ده دا خلک ماسه چې تا د ښکار شو دا نور ګن کفن خناس دی یو سادلا او د نوې چې څوک ناسي و چې ده نو نه سم نه کوم په کسبه کې چې کوم مراجع کړي او کوم کتا کړي قسم نه ستاسو نه لاړم ولی ما مزګر خبرې وکړې کنه د ښکار کې متبه چې شي دراځي کوي هم دې درځي دی افټر واچو ګرو څنګه چاله ودوله زخمی خیر ولا شکر دې روم استاد دعاګانې الحمدلله سلام علیکم چې د ولکا وعلیکم السلام څنګه چل ولي خې جوړې لا شکر دې استاد دعاګانې الحمدلله دا ډېر ګنده راش نه دا جوړ کړی لا قسم به وسه وای نو موږ نه کسانې ټوک چا تر سي دي ولا قربان مو شم الله نه غمره نه هغه وخت ولا غوي محکمه به شروع کړو زخمی مچ رگا ولی قربان دې شم برو الله دې عمره کو سلامت سکته شي یې دا ولی شي عالم ولی مال مچ مچ رگا یا بابا ولی الله فمن الله فمن زما واز جو هو راځي لا شکر دې ستاسو دواګانی مهرباني خیر او شه مره نه خطه له لپاره مهرباني دا نواب راځه کولی دا نو سيار ګلی ګزار سم الله فنا الله فنا زمغه درځي ودی او راځي راځي ورو راځي سلامونه ټول وکړه وعليكم السلام وعليكم السلام مننه برو خوشاله اوسې اے سلام کلام وکولم الله فهمات الله مو روح صحت درته او خدای مو په خپل کې په اتفاق او په اتحاد لره زموږ مرونه وای الله مو هر چیرته چې وای واده دې نرم او بوم یاخي رسپیکټ الله فهمات قربان شم برو ډیره مننه خو خوش په ټول وتا سلامونه الله فهمات انرژي قسم دې دا وچا سره کې مې جنې سره به بیا لګي خان ایز مانیټ کار نه کینو دې السلام علیکم ولی وعلیکم السلام روح مخې جوړې بالکل ټیک ټاک روح جان تاسو خو یو باندې الله دې غم راکو سلامات وسبول ګزارس خوشاله اوسې او زما د ټوله لکان نه دا درخواست دی پلیز دا پردی ویډیو غانی ما چو پلیز سوال درته کوم جنجال لا ته جوړیږي وادي ری پلیز مننه خوشاله اوسې مننه برو خوشاله اوسې الله دې راوچته در پر مننه تانه هو مننه وعليكم السلام وعليكم السلام زانه ما ته خونه معلومه چې کوم ما راځي کړو کوم ما وسو درې نه راځي کړی ډیره بخښنه کوم ولې आवाज مې درځي او ما راځي کنه سلام علیکم ولی جوړ په خیر وعلیکم السلام برو خی جوړ صدقه دی جوړ برابر خیرات دی لګاو سی لکاو دا ته خلک پازا بینه نه پازا کړي جړال راغلي اے ته پرون نه پازا کړم قسم دی دی په کلمو می در شو نور دا ما راځي کړم نور جه بیا شنا چولې لکان سره غد سره لګای مننه سلامت وسې ول اړیر می پازا به گیم کې راځي قسم دی ټول هغه دا پازا به دی و وعده دې ډیر پازا به کلا نا کلا دا خدا السلام علیکم ورحمۃ اللہ
دل تمنور لکان راو کی جو دو خبری بو کی پلیز ولی زدن کته کې ګم خپ او سیلا لکان سره خبر او که خوشالي ګل خبر نو نورزی هغه سمي لک راجی کدی پنسر نمبر پنسر څو دی پنسر څو دی 15 شپه تا 15 شپه تا پنسر او السلام علیکم رمضان السلام علیکم سلام یا ولی ولی نه دا حرم دا دا نورځه کته کې څه نه کوتي کېدل تر ناس ته کته کې ما دې قسم وي ته زما ورځي دا نه سړی بچي دا پیټ باندې ناس ته دا خارا جیګی کا ما کته کزا یو خدای نه جیګی یې په دغه کان کې ودریځ دا اوس او دا کده ورسته نورځي دا دا راکټ راځي کا نورځي دا راکټ راځي کا ولیان دا راکټ راځي کا ستر دی پیښه دا اې لګمانه راځي کا سلامونه سلامونه ولي وعليكم السلام وعليكم السلام څنګه یې بروخه اې نمبر را تاسو کوم نمبر دی په کوم نمبر دی اے دوستانو څوک چې راغتل هغه بیا مره خېځي دا زه یې ګورم مدرې نو ته راغتل مې کته چې دا پینځه دی پیرو کېګه صبر سلام زور ته لا کار راځي کومه وعليكم السلام وعليكم السلام اے برو دا تصویر ما ته راولې دا تا چې جوړ کړې ده کوم دما او دا که تصویر ما ته راولې ده نورځي نه هم نمبر دی وګوره نورځي دا روټ راځي کا نورځي دا روټ ډیریکټ راځي کا نورځي کته سي کته سي دا ځکه دا نمبر راځي دا ځکه دا جناورم دا 41 باندې دا روټ ډیریکټ دا راځي کا ما پالو کړل سې دې زما دلته سانس پالو او 41 باندې دا پدې خاطر باندې وایم فالو ککنه یس یس دا غره روټ دی ای ولته غره روټ ایډیټر نه روټ جنینم دی دوی ماته روټ ایډیټر او روټ ایډیټر مستانی قربان نشم ولا مړ بشم قسم به خدای وایم دا کس جوس راکوا دی نه کی انرژي وکړت مشوره مو مینه نه مو اے نورځه داریان امرا والا پښتون نمبر نه دی یو منځ درته ما خلیل هم ناس ته هغه سره مې په جیدلی والا کدی بروټ کې خو مهمه نه ده چې وس راجیک شي اځه شپاره سم باندې ریان دغه سره نه کې جیدلی ولی اچھا هغه سره نه وګیدل هغه والا ریان راځه سم باندې ریان احمدي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته اے منګو تاسو ونه اے برو تاسو زونه کېدم نه نه دا نه دی هغه بل دی اغه مې د امنګ ټول یو شان دی پیانه لګولې زګه قربان مو شپه څنګه یو علی برو السلام علیکم علی جعفر ښه حال اوسئ اتره غلې دې په لسم دغه باندې تر دې و ولی جنگوی نه په لسم باندې انیس ناس دې په ولسم سیری دې په ولسم اسکی دې یو مې ماته د شو شو په ولسم السلام علیکم علی جن خو بس بخیر په ولسم سیری السلام علیکم برادر خو بس کودام والا ستو تو کودام والا ستو ماسو ماسو ولی جان ماسو خوب هستی بخیر تو پایین والا هستی چطور هستی خوب هستی ای داد ما ته بولم خوب هستی بخیر ساتو جگری ما هستی قندولا کی ما هستی نورزا جان تشکر بچه کو تم تشکر نورزا جان تم تشکر زنده باشی برادر زنده باشی تشکر مرا بالا ور دکتر بان تو وقت خوش خدا حافظ بولا زنده باشی کامنت کی گمنا کتا شي بس الله پامن تاسو کتا شي زنو راجیکم ليو کی سره غزي زمندر نو وګوره تما په اخرین نمبر باندې شم وګوره اخه خو 3 نمبر باندې تما په دې پروت کې ځواب ورکړل هغه په ځخه دې کوتي هم په پښتو راته 3 نمبر زنه پوهیږي چې څه وایي 3 3 او خل اے خلیل امر والا
سلامونه سلامونه ولي جانا وعليكم السلام وعليكم السلام رئيس جارد سما خبر دي سره کړی دی خو صرف دا خبر درته کو چې دا کسان دور میوټ کی دا میګونه ده دا یو شیر د تایج دا چوک د مخالفین دی چې مانا نفرت او دوستۍ کې زهر مره کوا مانا نفرت او دوستۍ کې زهر مره کوا ځان غیرتی ک بیا دښمن شې دی زور وګوره و سلام جارد سو Big love, big respect, bro. Big love. Salamuna, salamuna. Kali sanga hai. Hai. Ya shukr, ya alhamdulillah. Waalaikum salam, waalaikum salam. څنګه نور ځای ته خې واه شکر دې ته درو تاسو الله پمان خوشاله الله چې خیر دې مننه خوښ مننه سلامات او سره خې جوړې صادق خې دې سلامونه دې ورسې ولی جون خې جوړ بخیر صادق خې دې کاروري دا مننه خوښ نور ځای سلامونه تاسو مرسې خې جوړ بخیر صادق خې دې ولی جون نور خې یاران دوستان تاسو ټول خاص ساتم خې دې الحمدلله استاذ دعاګانې دی ګولې ګولې باجو انده ولی جان ډېر مننه چې پاسم راځی کړم بس خدایم کامیاب او سربلند لره نور دوستان به منتظر خو وخت درته واړم ډېر زیات مننه نور زیاتانه مروره مننه الله مول شي خدای مننه مننه ولی جان مننه زکه تک مننه برو برو کنده شړای تا درخه جوړې کا ولی دا درخه جوړې کا دا درخه لاندې لګېم کسان ګورم یاره خې جان تلاندې چې پاره ګورل درته ګورې زاسه ګورم کمنټ وته سلامونه علی اے تاسو د خوده و چې یو د پره ختلی به مراخي جمعنه جنور لکان نمبر تور شي وعليكم السلام بروخي جوړي خیر ده ته خی ولی الحمدلله ساده وغان به خوشاله اوس خدای دې غم مراکا ورځه ته څنګه قربان سم شکر دې ته خپل ښه ډیر ډیر مهرباني الله دې عزت وکا انشاء الله اے رئیس افریقا ورورا ولی ولا ورورا ماته وای سلامونه وعلیکم السلام اے تو هغه نه هغه بلجیم کې چې وي نه غنه حضرت ډیر ښه ده الله دې خوشاله لره مننه سلامات اوس نه نه تا تنه چې سین نواب نواب ګل بلو رځ تر پورې شکر دې سل دعاګانې دې خپل خې وخت ساتم مننه ګل گلزار اوسې خدای پاک مو خوشاله واباد لره دا د ټیک ټاک د ساتيره شه دې نه بل یو بل ته د خورو د مور کنځري وکړه نه بل چاته به احترامي وکړه شو دې سیو ساتیر کو دورونو په شانتي کینو او دورونو په شانتي لاړ شو خوشاله اوسې ډیر مننه بالکل بالکل مننه سلامات اوسې ګل گلزار اوسې ډیر مننه سلامونه الله فرمان بیگ لوف بیگ ریسپیکټ ټول ته یا رب دې ته یو ځبې هي ډیر مشن کوه الله فرمان الله فرمان سلامونه سلامونه ودي وعليكم السلام وعليكم السلام اے ولی زلم نظر نزی نه سر قربان دي شم رو والله خنا پاجو کلا دی قسم ده الله مې زموږ راکو یار ساکي لا بي برو قربان مشم زبن نور کسان نه جکم الله فرمان الله مننه نستا سونه مننه شاروس سلامونه سلامونه وعليكم السلام وعليكم السلام وعليكم السلام نورزه وليان تخيست وعليكم السلام ولا خبر بس بخمال مين جوړي برابرې شکر دې الحمدلله خلای دې الله فضل تاسو خاسته ولا خدای مو خوشاله لره خدای مو غم مراکه والله مو داسې په اتفاق او بالکل خبرې رښو چې شي یو چې ونه یو قربان نشم رو سلامات اوسې ګلی گلزار اوسې اصل الله دې ته ژوند دې لره خوشاله اوسې الله دې په هر مقصد کې کامیاب کا ټول مسلمانانو سره مننه خوشاله اوسې هم شنان الله دې غم مراکه مننه سلامونه ور به ان شاء الله مننه سلامونه مننه وعليكم السلام وعليكم السلام مو مننه مو زه بس یو ویډیو کوم سني زخمي اته کې مننه خوشاله اوس الحمدلله ور استاذ دعا غان دي مننه نو زه برو څنګه روان سه شکر دی انت خل څنګه ښه زه ما ته جوړ راځي اے دا چاچی دا چا ویل را خبرې کوي دا بلا مولي مې دې باندې کا برو تاسو دې څه دې څور دې مې
ماذا کولی گاډ ور سیستم را و ده چې نه چې په دغه بچ کې شړاک چې بوز مې زېل لا هیڅ خبره نشته دی چې پرې دې چې وی کی د ساري قربان ما راپور دې کوم در پسې راپور دې که قسم ولا کې دغه نه کوچا دونه زې دې قسم بو شي کې دا زې بي ولا و دې برو ان او زې بلو زه نه نه خط شوم بس الله ما شاء الله سلامات الله يفو قصاده تغور مننه خو الله فهمت الله فهمت نورځه دې ځنه لکان زمون ته سوران نه دی لګولې واده لري د کم دی ډیټران د بل لقم ته سوران لګولې نه غواړم زه ټول دې ماته ټول په کمنټو کې زګونه زه په کمنټ کې وزګورم اول به ګول ملته کې وزګولم نه مالته په کمنټ کې زره ګورم اکاونټ چې کوم راپورته کوم یو ولي وکني زادر نظم د الله په امان او چارې خوشاله اوس ډیر ډیر مننه سلامات اوس ګولې گزارو اشرا قتلو سلامونه سلامونه زخمی وعلیکم السلام وعلیکم السلام مسیو موچه کرا که چه منگم زو قربان دشم رو مننه والله السلام عليكم ولي والله وعليكم السلام وعليكم السلام سنگه برو ولا الحمد لله السلام عليكم نور زين رمانه مو چتا وسره چت شو الله دې ډېر عمر دې کې خوشاله اوس الله دې غم مرا کو او مو ولا خپلم زم کو نه چتا وسره خبرې کوي قسم دې الله مقدر وکا ام جنان سم کو سم مننه مننه وعليكم السلام خبره ولا شکر دې ستاسو قربان شکر دې تاسو څنګه جوړ یاست بس مننه برو چې او چت کو دلته یو کس دی دلته یو لکه امر نن دی امر راوړ چې کډیر کمنټونه وخت نه تیار ولی سلامونه سلامونه لکه د بوش ظلمونه د امریکای بمونه د صدام جنگونه د فرانس غرونه د افغانستان غرونه د لیلا خالونه د مجلون غمونه بیا دومره سلامونه تاسو وټولو ته ولی او نورزی ته نور مرګرو ته خیر سي جوړي اس خیر خیریت ته ژوند زندگی په خیر ده مننه خوشاله اوسئ قدردان اوسئ یو نیم ساعت نه ناست یم چې اوس ریکویستونه دا ټلیفونان مې در لېږل چې مال پورته مې کده خدای بنده څنګه جوړې په خیر طبیعت شدی نورزی خبره خیر لا سید راجک کا سید لا سید راجک کا سید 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 دی پر تا یو بل دے شڑاگان اس تے کان دے زدا تک کا سایہ تھے لا سید راجک کا سید سید اے بس برو تم کا تشا استرگی والا اللہ پامن ولی جوړې بخیر یار ځوانی مننه الحمدلله رو استاد واغان دي مننه خوشاله ځوان زندگی په خیر له ولا ډیر ارمان مو ولی استاد سره غپ وکړو او شکر دی بس دا د الله ډیر غټ احسان دی پر موږ مهربان او استاد سو مهرباني ده او نورزی صاحب ته خو ډیر دغه وکړل کوېستونه وکړل شاید اخر زړه را باندې وسو زیاده ما راځي کړي ولا ته نورزی راځي کړي لا دغه پاکان چې سبین دې نه راغلی ځکه چې یار خبره پورته کوم ځکه چې کوم بیا څه نه چولې مارج بس اخره نه جوړې بخیر یار دې بیت شدی قربان شم شکر دې غم ته خپل څنګه جوړې دې جان څنګه دې دې جان ولا شکر دې اندی والا ته خو نه پیژنې زه خو ډیر شپې جرم په دې خپل دې لا سلامونه احترامات سلام مننه وعليكم السلام وعليكم السلام ولي ورور څنګه دې بیت مهرباني دې موږ دې جکړلې مهرباني ډېر ډېر ولی یو سات می صبر تو کی رپورٹ دې نکړ مال چې رپورٹ می نکې و یا به سلپرا لګې یا به مری بچې درته خره کوم شری جزان دې لري ورکړې ولاد یو سات انتظار وکي مال اوس به مراجع کی اوس به مراجع کی هغه ولی خدای دې خاص قبول کړي دا خدای بنده ته جنت خاص خو دې کړې وای یار بس سره سره دې خیره چولی ولورو تسنه خدای قدردان اوسې ګل ګلزار سمنه ډیره مننه
زوندای و سرو خوشاله خلیل دی اور رپورٹ کلو یو جان مننه تاس پی جاده خدای پامان ولی یو ولی سوټ پی دی وای سلام سلام جان سلام دی باد سلام په دیدن پس دی مرما سلام دی راغلو ترا نغلې زبدی څکړم به دیدن سلامونه او استاد قسم پزل جلال وی یو یار دی زیم څو دی نور نیول دینه او استاد قسم پزل جلال وی کدی دا حال وی ما تراک جوابونه جواب دی وی او ازما دی قسم پزل جلال وی یو یار میته شل می نور نیول دینه ورزا ورزا در د کنتیر سی ز چ پر مخ زل پلرم بل بیار کوا سلام سلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام څنګه یې ولی برو سلام وډه وډه څنګه یې مننه لابي برو څنګه یې ولی مننه ریکو ولا هغه کټه کې خوشاله بلی ته خیر ته ته خده من نه الحمدلله خیر او خیر ان شاء الله اوس سلام السلام علیکم لاړو خا وعلیکم السلام من نه الله پامان الله پامان الله الله فیز ملي خو که ته غواړم السلام و دا غنه پدې ورې دین میچې هلو السلام علیکم وعلیکم السلام روح خی جوړی خیر دې شکر دې ته خی ولی الحمدلله استاد واغان دې ګولې ګزار مننه ډېر بچا وته مزه اه دلک چا کته نه په پیسې ورکته اور ورته خو زما خپل ټلیفون هم جام سي دوستانو کمنٹونو کې د کمنټو سم زرا پورته کوم د کمنټو سم بل کم نه را پورته کیږي السلام علیکم وعلیکم السلام رورخی جوړی ولی خان جوړ بخیر الحمدلله استاد وغان ان شاء الله سپنه چیرې ورک ورک ولی خان سلامونه برو نورزه وعلیکم السلام علیکم ټول ته سلامونه ویلکم برو وعلیکم السلام مننه خوشاله اوس یا بویا چاچا ته وسوره سی خیر ده لیک صبر کوي دا خفغان مکه ودا ته دا خفغان دا ولې ګلې کوم چې پټانګو وعلیکم السلام وعلیکم السلام مننه خوشاله اوس یار مننه څنګه یې برو الحمدلله استاد واغانی خوشاله اوس مننه ولی هغه دغه څه خولاړم روز ما بل ټلیفون نه جانس ولا هیڅ نور ما څه خم نه نه ګډ ورس ولا څوک مونږه خجول څوک نه دغه څه مونږ زمو وګین دسی وګین زم شوا خپل ټوله قربان څو خوشاله اوس قدردان اوسې دوستانو چې د څونه لکان سره مخبرې وکړي خو پلیز دغه لکان بل ورځ ریکوست ما چوي په نور لکان سره به نور لکان سره مخبرې یو ورځ هیڅ کلم نه پوره کیږي نو الله مغمره کوا قدردان اوسې ګولي گزار اوسې ټول یارانو دوستانو ډیر مننه شالو سه میرا بابا دا ودا ولی دا ولی دا یو نه پد تر وخت نه دی نو ولی دا کا صبر وکړه
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وعليكم السلام. مننا خوشحال وش الله يغمر ولي برو سنگي خي جوڑي صحت خبر الحمد لله. سلامنا سلامنا ولي برو. وعليكم السلام. سلام جاده ولی برو ډېر وبس بس یو ویډیو جوړم دوی شي لس پنځه لس دقیقې لس پنځه لس سیکنډ به بس باندې سیکنډ یاد هم ولا صبرې بس ویریږي سر مننه خوشحاله اوس قدردان اوس اے ولی رپورٹر د ولی رپورٹر اصلي اکاونټ نه سول ته پک اکاونټ په باندې فکر نه کوم چې هغه د اوسه کړه رپورٹر سره دغه جدل ام رپورٹر سې شي لراځيږي مسره غوښتل جن څنګه خی برابرې الحمدلله رو مستاز دوغان دي مننه خوشحاله اوس ولی برو یو زړه خو جوړ کړه ته چې بس زه دا ویډیو باندې کوم زه در نه ځم مننه مننه ډېر خوشاله شو دا سره شروع وکړه مته مو یې لا شو دې مو نه پیر دې الله مو غمر کو مننه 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 وعليكم السلام وعليكم السلام وعليكم څنګه جوړ په خیر الحمدلله استاذ جوړ خیر اوس مننه زه تاسو نه لرم زه قربان شم شکر دا په لشن ولی څنګه پنیشمنت برا ته ونه کې یو څه پیرا درا ولې مو نه یو غواړه مو سر ډیره خطرناک سیل پیړې سړی بچې مو سر مو سر مانا نه مو نور ځای مانا نه کوو دا پاسه مو نه تاسو پکا دا کې ګم بل څه راځي ته مانا سلامونه سلامونه وعلیکم السلام. وعلیکم یا بیا مانا کنه متختی یا بیا کنه شو منی ولې وعلیکم السلام ولنا ولنا خوشاله وسیر ورڅ کی سیدی ساده تیر دی خپل خی شکر دی خپل خی جن دی خیر سلامونه سلامونه وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ولی ولا کینګ څنګه خی جوړه رور وای رور رور الله دې خوشاله درا خدای دې غم مړه ته مون کینګي خلکو به رور وای مون کینګي مون رور الله دې خوشاله مو استاد خو خو یا الله دې غم مړه سلامونه سلامونه رور وعليكم السلام وعليكم خوشاله خوشالي او په غم دې دردي ورور الله قدردان اوسم مون ولې دې جلې دې تر در تر پور دې نه کم برو دې وټل نه الله یو چا پره کوست چې کوجي ودر جوړه دې وټل نه مخ وځي ګنټ دې نن کمزور یو وا وا والله انت منټ سيو نن زما دل ته بکارو کې خو کاري ونه کو تیس او د الکساندر لګي نوې کپوش مستي مستي کا تمام او مننه ژوندې اوسې بس خو وخت ولې ټو د سلامونه څنګه خې ورور وای مړ کینګ مو وای ورور وای جان السلام علیکم مونږ ته کینګ ورور مې زمنګ ورورې الله دې غم مرا کو قدر دان اوس مننه خیر اس مننه نو زه تا نن ثانک یو خل له ستې درته ځان دې برا نورځه مننه ژوند وسلاړ سلام مننه او سلام او په خدای په امان ولی جانه بس په ځان پام کوه الله په امان هم شنان الله بم اے ولی ارم څنګه چل دی کو نورځه خلینا مو غادي چپاړا جوړ نه خبرې مو اس نه لرو نو په جیم کړه مدا زین نه درته السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام قسم دې ډېر کمنټینا نن خو ول مشمنه ته نو څه لایز لکه ولې دې قجن په شش پټه کا ول وینده پرا دې راښکوه ولا د جړ سره چې څومره زور تک د غره زور نږدې سره کین خو سی واس بو سی وی کلا کلا وینې مننه الله مو غمو مننه ولی برو مننه ډېر مننه پلاده دا غا سر وړای غوړی الانه د کمیاب غوړی پويښوي مننه الله د خوشاله را کمیاب شه پويښوي مننه ولې بیر وکي ها الله حافظ الله پامه ولی اور ایو غزل دا صحیح مزدا خو نه دا خود اصل لروي وای یو وای وای وچه ټیک می داړ واړې د چار دې زرګر دینو سره سترګې خمارې و ملک کیس کړه وې دا هکې یا یار د زوالي ګولا لا د خوښ ولرا
السلام عليكم. کامیاب شه باسه جړه مرادینه ام اس پی راټ ولا د خوشاله را کامیاب شه شه مردنه کی زیری نور شه الله په مرده ته سلام مینا لګ لګ ولید د چوک دی را که شو می را که شی نه هر څه کوشش کوم چې راپورته کړه راپورته کیږي نه نه زونه کیږي نه نه څوک دی څوک دی څه کوي السلام علیکم نو ته هي جوړ به خیر کړه د ورینا ته هي وعلیکم السلام مننه خوشاله کافی قراری ده مننه الله دې غمر اكو سلامات وشنه وعلیکم السلام وعلیکم السلام بس مننه جن دې او ته نو ته تا نو ډیر مننه خوشاله خوشی شي مننه مننه